نن د حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ متعلق تتی او سو خبر عرض کو. اللہ پاک زمون دین لا او دا پیغمبر علیہ السلام امت لو بالخصوص صحابہ لا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا ذریعہ دیر لوے طاقتور کرے دے او امت پہ مضبوط کرے دے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی کلچ حضرت عمر اسلام روڑن امون اللہ مضبوط کرو ندن امخ کی من دیر کمزور ہو او پا کم اراز باندے چھے دے اسلام روڑن امون پا مکم مکرمہ کی کولاو منزو کو نین امخ کی من دا بیت اللہ خواہ کی کولاو من نشو کولے ایمانم دا چھے روڑے دے نو دا نبی علیہ السلام دا نبوت پا دویم کالے روڑے دے او دے پخپل ہوئی کہ زمان مخ کی او کم سلویخ کسان مسلمانان شویو او دے سلویخ تم مسلمانے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی کہ پما اللہ دے مسلمانانو سلویخ تم پورکلا سلویخ تم مسلمان زو اسلام مجیباو کافر یو زیر آغون شیوی و میٹنگ گیر آغوختی ہو او دا نبی علیہ السلام خلاف مشورے کولی چی دس رمو سوکو عمر پاسی دوی گور زمونگ دا ٹول قوم پا منس کے دروانے پیدا کرے پلار او زوی او بل سر اروان کرل خز او خاوندی او بل سر اروان کرل رور ارور سر او جنگاو دا غم پکار دے چایو تجویز چابل تجویز او دا اغا وقتو چه پیغمبر علیہ السلام پا دار ارقم کے یو صحابی دی حضرت ارقم رضی اللہ عنہ دا اغا پکور کے خفیو پٹ تبلیغ کو دین اخوراو کلاو نشواتے دشمنان دیر زیادو مخالفین دیر زیادو انو کلاو پیغمبر علیہ السلام علی الاعلان تبلیغ نشو کولے او دا اللہ حکم ام دغو وی ما تو رو چه تکلو پاسه دم او مرگرو تمیوی چه ملا خو بس یو مسئله دا و بس ختمو لی پکار دی او تاسو لی چل ندر دی او ما لی چل را دی او دل تکینه چی را دی دی نو نخو دی لک سات پس با دا نبی علیہ السلام نومی واقعی چی دا غصر با دل تاسو دمخ کی پرو دی جنجال بختم شی توری واغشت نوجوان دی او روت اتیشتو کالو تقریب سلیرشتو کالو عمر دی 24 سال عمر کے دی او چی سنگ روت یو صحابی دی خو پت مسلمان دی خکاری غگنکو حضرت نعیم ابن مسعود رضی اللہ عنہ اولا مخلا وراغی اپی پویشو چی دی خستر گسری دی او تورا لاس کی علقیو سے چل خودے وی عمر سکے وی زمان یرد نبی علیہ السلام نمی واقع چی دے نپری دم بس وی اختلافات جوڑ دے و جگڑی جوڑی کری دے و زمان خدایان کنزی و زمان خدایان و پس بدوی زمان دا پلار نکر دین خراب دے و نمی دین روڑے دے بس نن والا قصہ خلاص ہوں آغوات عمر سوچو کدا کار گران دے اس گرانم ندے وی گور مکوان دا غلی لوی قوم دی لوی خاندانی دی وزن لدشمنی مکو غالا کوا وی بس زمانن دا سر ندنگلی دی دو پویشا و دی پویشا اخو پت مسلمانو اغتا پتاو چه خدایا اس دار ارقم تک دی ورغی او دا غا وقتو چه مسلمان تلا دا جهاد حکم ندی شوی بلکه پیغمبر علیہ السلام تا دا دفاعی جهاد حکم ام نشتا دا حکم ام نشتا چه پتاس حکم لکی او تبی آغا باندی زانت اخلاص کا و تعمل کا دا ام نشتا اور دے وقت دا دے کسو کنزلم کئی غق بنا کوئے حکم دا اللہ را طرف ندا دے کسو در پسی تورم چلی تب پی تورا نچلے تب خاموش غق بنا کئے صحابو تم دا حکمو نبی علیہ السلام تم دا حکمو ما غیر دو چی اصی ندی پا نبی علیہ السلام ورش اغیسر نو اسلشتا نبل سشتا واقی سروانی جوڑنش
وی عمر مکه عمر دا خپل دین او ستا خپل دین ستا دې سره صغر از دې حضرت عمر په پیشو هغه نعیم بن مسعود ته ګوره نشي کولی دا کار وی لکه تم چې سواب شوی جوړ داسې معلومیږي چې ته دفاع کې لکه چې تم خپل دین پریخي وته وی ما پرې د ورشه د خپل خور او د اوخي غم دی وکا پیغور یې ولا ورته او عرب په پیغور مري د کمې ډیوې د رڼا مړی کولو پسې چې ته روان شوې دا اغی دیوی رانا ستا دا خور کور تا رسیدلی دا ستا اوخی مسلمان دی ستا خور مسلمان دا ما سکی ورشا غی پس ورشا خوچه دا پی غور ورکا حضرت عمروی دی دلکی من اور بل شو او پیغمبر علیہ السلام پا زی پاس شو اوخی کر لالا خور کر لالا تا اوخی نوم سعیدو او دا خور نوم فاطمہ کسی انگور علم دیزان تا دن نا دروازہ کنڈا کلی دا ور ددن نه زنجیر دی دروازه سره ودریدم د قران شریف آواز به وارد او دا حقیقت ته دا خودی داره د قران تلاوت کې قران لولي دا خودما د خورم لاله گمراه شوا لما اوخم لال گمراه شو او د خپل پلار نک دینې پرې خدا سوچ اغیله استاد راغله حضرت خباب رضی الله تعالی عنه اغله ګیار قران شریف وته خی قرآن شریف لیکل دی او دا غی نه ورته لګیا دی قرآن ورته خی د ور اوډه بو د توري پاغا سټه باندې پاغا موټي باندې او په زور आवाज ورکی ور کولاو کې هغه پی پوي شو هغه استاد تا ولوی حضرت خباب تا ویدا سکار دی چې زخه خورې مو دی او خیر مون پوي شو کارم پوي شو او ته پر دې سینه پتا گزارو نه کته مهرباني وکړه کوټه کې پټ شه هغه کوټه کې پټ چه دروازه سنگ کو لاوکلا نو اوخی سرا پا پردوانو شو او ده توری پا دی موٹی بانده ده اوخی ده سواو او دقا سوا تاوی تسوابی شوی بیدین شوی ده پلار نکر دین دی پری خود پریدم ده ننن نن با دی واجنا تاسو پیغمبر پسی ده گردم ام نپریدم او تام نپریدم نو خور رالا یا اوخوا خاونده و بلخوارور ده منس که اخلاسه کهو دیخو غصاو د سپیل او چتا کلو چه شلق شو دا خور پا دا مخوالا او دومره مضبوط غزاره والا ورکا که دا خور دا مخ نوینو داره والا و دا عمر پا مخ دا پاس ور پریوده دا سی بینی تی روانه شو دا چه دا خور دی وینو تاو قتل و خور زان تاو قتل که دا سو شو باس خور استرگی رو استه و عمر خبرم دا نو سپور پتولو سی در ننه پتو زم مسلمان موزم دا خواند مسلمان ده اون ایمان رو لید دیکھ دوی مخبر نشتا او تور دا سرده کس دی خوخی اوکا او قسم دا خدای پا ذات که دا وجود را لٹکلی ٹکلیم که دا ایمان و دین دا لیل نبارو نباسی بس خبر اخلاص دا تا پا کم سوچ لگی تا بوتان عبادت که دا کان عبادت که منگ دا غزات عبادت که چی را دی طول و کائنات و خالق و مالک تے منگ دیر عمر پا گمراه ہے که پا کفر و پا شرک پا تیارے که تیر که اللہ منگ ترانا نصیب اکلا مونږ هغه پیغمبر قدر کو دا هغه مونږ عزت کو مونږ ته رڼا خو له مونږ ته دین خو که دا خبرې واورې دی او هغه خور خوم د عمر خور وا او تم د خطاب زوی او زم د خطاب لورې زما ستا یو وینه ده او که تا کې غیرت شته ما کې ستا نه زیات غیرت دی دو تکړه شه چې د خور د استغې خبرې غصې خبرې واورې دی او د خور سترګو ته وکتل او دا غیب پا مخ دی وینو تیو قتل او بیادا چی دا وینو خو پا ما برا پریوتا نو توری که خودا وی خط آسو سوی ما تو وای رول ما تو خواه خورو تا وینو تا تا مونگا نشو در کول تو پلی تی انما المشرکون نجسو تو خو مشرکی تو خو پلی تی تا للاس کی نشو در کولی بلکل نشو در کولی وی سب زقوالم کی لاس کیو نسم سو کم وی ورشو لام با غسل خانه تینه نستو ویلم باو وی خواست خوراکی کنه آقا چه کم دوی لستل آقای ورلا ورکل حضرت خباب رضی اللہ نو کٹ لانده کوٹا که پٹو چه کم استازو چه دا خبری واره ده آقای ویده پوشم چه سلار روه تا نیغ روه تا آوازی ورکه ای او مرا دا خدای دا پارا دا انصاف نکاروالا بینصافی بکاو ظلم مکو دا انصاف نکاروالا تو چی دا کم شخصیت مرگ پسے گردے قسم دا اللہ پا داد چی بیگیم ستا دا پارا دا خدای پا دربار کی جڑے لی اسوال کئی دا خدای نتالا دعائی گفتے دا اللہم اعز الاسلام بی احد العمرین دا
ددنم عمر ابن عمر عمر او د خطاب زوی او د ابو جهل نم عمر ابن هشام ددنم عمر او د غنم عمر نو رسول الله مبارک ته صحابه وی د دې دوه نړیر تنګیو یو عمر دی او بل عمر ابو جهل نم عمر دې سره بس کو حضور پاک الله ته سوال وک خدای په دې دوه کې مسلمان کې او دری عمر نم لے تغلیب ور کبھی عمرین ہی ہونے بے احد العمرین بے احد العمرین دیکھئے وہ مسلمان کا او چھ مارا تکم حدیث علس عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت تے کہ دا عمر نم اغشتے دے اللہم اید الاسلام بے عمر ابن الخطاب خدا دا عمر دا خطاب پر زیبان اسلام مضبوط کا عجیبہ دا دا چھ اگر دا شپی تال خدا تا جاری او تا دا دوزخ نہ بچ گئی تا دا شرک نہ بچ گئی تا خدے تنیز دے گئی او تا دا جڑا گانے کی یہ طور پسی تورا را لے طور پسی منڈے زمانوں کو رہے دا حال دے زمانہ کی مدی علماء دے دا زمان دا علماء چی سمر منزونہ کی او کدہ جمعے کی او کدہ جنازے کی دے قوم تا دعا گانے کی قسم نے منگ دے قوم تا دعا گانے کی منگوئے خدای دے قوم تا ہدایت نصیب تا سو دا پارا دا مولیان لگیا دی جرگی دا لکی روغی دا لکی جنازے دا لکی دا خدای په دربار کې جمنځو کې سوالونه ده لکه یو حج لاړ شي تاسو له سوالونه کې عمره لاړ شي نو تاسو له سوالونه کې تاسو کاندل وبد کړئ ته انصاف دی دقه چلو وی ته خو مرګ لو پسې ګرځې ادله د خدای په دربار کې دعاګانې غواړي دقه ردی زمانه د خلکو کار دی خلک ملا پسې کاندل کې ملا ولا دعا غواړي ولې ور پسې کاندل کې ملا وته نه غلار خای ملا صاحب ورته جنت لار خی ملا صاحب ورته دا گمراهی مکوا ملا صاحب ورته دا گیره دے مخرایا ملا صاحب ورته دا خور لور برنبن مگر دوا ملا صاحب ورته دا سنی ماگانو پس مزا او دی لگی اور پس کاندل پیر استاد دین خ کئی کر عمل نہ کی مکہ ونو کاندل ولے کی بد ولے وس پک ولے وے نہ یو جون دے دے خلق دا اس نہ دے شروع پخوانہ دا شی شروع دی تا تہ ہو نی غلا رخی تا ہو خدے سر پی وس کئی تا تہ دا جنت لار خی تا دوزخ نہ بچ کئی نو چ عمل نہ کی نو کاندل ولے کی اس پک ولے وے او جی یو ملا سره ذاتی روانه ده نو دا هغه پوج دا نور ولې کنځي دا زمونږ د خلکو بدقسمتي ده ګوره ازارمن نشه خدای ما زارمن کوا ما خدای ګوره په دې خپه کیږي څوک چې د دین خدمت کوي او هغه پس څوک خبره کوي یا د هغه دشمنی کوي نو خدای دا هر سوی نه ګوره پلون پلون بده کی برباد بده کی نو اور توی حضرت خباب به عمر د انصاف نه کار والا ته چې د چا مرګ پس منډه وي بیگا د خدای په دربار کې دل جنا کړی دا نور امله نرم شو د سورۃ طه دا لومبی آیتونه وتول استل او بیا سوی عمر وی تاسو خو ما بوزه دل می بوزه بس یو پوی شو زوس ما تاسو بوزه زو سره خپل د وسلور خبرې کوم او روان په بد نیت او مخ دې نه بنیت ختم دی وسره شو او حضور پاک لے بوتو الت نبی علیہ السلام لا متلا رسے دلی وچ عمر تا پس روتے دی او تو رو وسره دا او دے کے دروازہ اڑ بی دلا کہ دروازہ کھولو شو عمر نے ورن نہ وت اللہ رسول اگ دے راگے یو صحابی و ترس تو شاہ زور مخ کے کہ گم کو گزار کی پما بو کی بل وی ترس تو شاہ زور مخ کے کہ گم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رس تو کوئی تاسو ٹول اخواش ہے او زب پوشا دے پوشا قسم پا خدے صحابہ وی مارا اینا اشجع منہ وی مونگ دا حضور پاک نزیاد بہادر شخصیت بل پستر گو ندیری دے دیر بہادر انسانو یو دل پا مدینہ منورہ کے پروپیگنڈا شوا وی دشمن راغ عملے اکڑا لوی شور شو غوغا شوا پیغمبر علیہ السلام دا ابو طلحہ اسو او پاغی دا پاس ورسور شو او نا پی کتا و نا پی زل و نا پی سادر و پاغ بربن اس ورسور شو او تور غالا کی واچولا او دا خلکو نا مند لال او دا مدینه نا بار تورا تو شو پلارو که او واپس راغی ما را اینا شیعن اسم نشتخا زه لم تراعو ما یاریگه دوم را بہادر شخصیت صحابو دے دیکھ واشے زور زم که پا خنیت راغلی هر کلی و تویم او که پا بد نیت راغلی امدد پا تورت دا سٹوا پتش تور لار نبی علیہ السلام ورمند اکڑی او عمر دا دق گریوان نکلکو لیو او تپو سے اتیو که وی عمر پسن یت راغلی شابوایا پسن یت راغلی عمر ورطوی دا اللہ رسولا دا اسلام پن یت راغلی مسلمان ایگم دا مسلمان ایگم که سمرا پا دی کور کے خلقو دا خوشالینو ٹولو چگ اکڑی اللہ اکبر طول خوشحال شو اللہ ذو الجلال دربار کے نعرہ تکبیر او لگے دا اللہ اکبر چغ شوے آوازون شو حضرت عمر نہ چاہتا پوسو کو کہ دغه وقت اس حال سو
حضور پاک ته د گریوان نه اونې ولې حال دسو وی قسم نه چې د رسول الله مبارک لاس مې گریوان ته راو رسید وی د سر د ویخته نه تر د نوکه پورې مې د وجود نخواله وبې دی دومره زور دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپو پورې یو شان نه خواله وبې دی او چې پیغمبر علیه السلام ته وی د اسلام په نیت راغلی نو نبی علیہ السلام و یو ناشنا دعا غوښتل یو ډیر ناشنا اللهم اخرج ما فی قلبه من غل اللهم اخرج ما فی قلبه من غل وابدله ایمانا خدایا د ده په زړه کې چې اسلام سره کم حسد دی غته وباسا اللہ دا دا پزلے کے کہ اسلام سر کم حسد دے خدای اغتے و باسا او دا اغی حسد پدے والا خدای پزلے کی ایمان وروا چوا دا شپینام دعا شوی دا دلتے ملا دعا اکلا دا کلمہ شہادت ہوئے او فوراً حضرت جبریل راغے او ابن ماجہ کے حدیث تے جبریل علیہ السلام حضور پاک تسوئی یا رسول اللہ دا اللہ رسول استبشرا اهل السماء باسلام عمر دا اسمان فرشتي دا عمر په اسلام نن یو بل مبارکي ورکي او په خوشاله دلته په تاسو خوشاله یې دلته په اسمان فرشتي خوشاله الله ایمان ور نصیب کو سلوختم مسلمان او چې څنګه مسلمان شو رسول الله مبارک ته فرمایي عرض کوي الله رسول دا دین حق دی وی بالکل حق دی نو دلته ول ناس یې بار ولی نوزه وی عمر ما ته د الله حکم لانه دی شوی ما دا اره خبر از د الله په مشوره کوم او ما ته رب لا دا نه دی ویلی دا الله حکم داري چې د بدل ته عبادت کوم وی کزه او زم ما ته اجازه شتا بالکل کته دی اجازت ته لال او د مکه مشرکان خو سپته مناستی چې عمر تلی دی او کارنامه وکي د شیطان ته خلق خوشاليږي او د نبی علیہ السلام مبارک عیذن بالله سر بروړي او د لال د بیت الله خوا کې اودریدو او ځان سره نور مسلمانان هم بوتلل یواز نه ځان سره ګڼ شمیر مسلمانان هم بوتلل عبد الله ابن مسعود هم پاغه کې دی عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه شپږم مسلمان دی پنځه کسان ته مخ کې دی چې نمبر شپږم نمبر مسلمان او هغه یو عجیب خبره کوي عبد الله بن مسعود یو ځل پیغمبر علیه السلام په لاره تیرېده وسره ملګری نو ما د عقبه ابن ابي معيط ګډ چیلې سرولې نو ما ته وی چې الکا د ګډو چیلو کې د پیوی نو مونږ باندې پی اوسکا وی مې چې سیب دا خو زمانه دی دا خو د عقبه دی زه دا پردو ګډو چیلو نه هو تاسو له پینې شم لشلې وی را ته وی چې خبره دی دی امون یو پردې دی وی خدا سیو کا یو داسې چیلې پکې وګوره یا ګډا چې بالکل اوچي نبلار به یو نه لنګي نو ما ولې اوچه چیلې را وستا نو په پکې نو غولان دی بالکل اوچه کلاسا وا نه لنګ شي و نه بلار به وا امي ولا را وستا وی چې مولا را وستا نو حضور پاکي په غولان زګوته واله نو غولان دې د پيو نه ډکه شو او بیا ته په اول وشل په مې مشکل په خپل مشکل په مرګري مشکل وی ما وته وی چې دا چل ما ته مخایا هغه خو یې ګیندا سه چل ول دینو عبد الله بن مسعود وی مې چې دا چل ما ته مخایا دا غوړې را سان چل دی وچه چلې بنی سما او په بتی وزي وی حضور پاک او خندل وی ما ته وی الکا تا ته خدای د اسلام ډیر چلو نه وخای دا ته به خدای د اسلام ډیر چلونه خو واقعي عبد الله بن مسعود خدای پاک مسلمان کا او خدای وته د دین او د اسلام او د فقه دومره چلونه غول کې د حد نه وته ډیر سيزونه وته خدای پاک او خدای نو عبد الله بن مسعود وای چې ځان سره مونږ هم بوتلو او د بیت الله په خوا کې ودرې او چې څنګه ودرې دا نو اعلان وکاو سوي وی که څوک می پیجنې هډه را سره او که څوک به نه پیژني نو د عمر ما او د خطاب زوی ما او ما کلمې شهادت اوس د پیغمبر علی السلام په خوا کې اوه او کده چادلاس کی زوري را میدان ته دی شي روزه کده چادلاس کی زوري او مونږ نمخ کې شو او یو دم د بیت الله په خوا کې شریک جمع وکړه دا عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمای وی چې کلا فلما اسلم عمر نقاتل قريشا وصلى عند الكعبه وصلينا معه
فلما اسلم عمر چې اسلام یې راوړو نو بیا موږ د مشرکانو سره نیخ شو، بیا ورته مخامخ شو. وصلى عند الكعبة د کعبه په خوا کې مونږ کو وصلینا معه موږ متره دې مشکل دی. دیو جن علما وای ودا د فاروق لقب ملوش. فاروق معنا جدا کون کې، حق باطل یو بل نه جدا کون کې، حق کار کون کې چې حق کار شي باطل نه جدا شي. نو د بیت الله په خوا کې حق کار کو چغه واله اعلان وکړه، لقب بالفاروق، فاروق لقب ملو شو. او صوت وینا دا د فاروق لقب په یو بل کارنامه کې ملو دي. په مدینه شریفه کې یو منافق او یو يهودي د دوه یو بل سره جګړه او پزمکا یهودی په حق او دا منافق په ناجیز او دواله لاله نبی علیہ السلام لا چې ولل حضور پاک د دواله خبرې وره دي نو فیصله د یهودی په حق کې وکړه. اته پته چې یهودی په حق دي او دا بل خو ظاهر کې مسلمان دي، دام لاله نه کافر دي منافق دي. یهودی له فیصله وکړه چې دوی د حضور پاک نه بارو وتل. دا منافق ورته وی ویره دا فیصله مله نه علی استاد پیغمبر دی کم بختا یاره وی بس پیغمبر دی خوله می نالی وی بیا وی دل په عمر فیصله کو. د دې منافق دا خیالو چې عمر به زما دی ظاهری مسلمانه ته وګوري نو مال به فیصله وکړي. يهودي وی ډیره خد استاد پیغمبر دی ظالمانو تاسو نه مانه دې مانه زجیدو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دروازه ولا ولا روت وی سری او منافق ورته وی سیب زموره دی يهودي مینس کې جګړه ده او موږ له فیصله وکړه. وی خړېره خره ا يهودي په مخ کې شو وی سیب دا فیصله اوس نبی عليه السلام وکړه خو دې نه مانی او تعالی را وسته. وی ښه وی ډېر اسانه ده زه به وکړم، خیر دی که هغه نه مانی زه به دله وکړم. کور ته لاړ او تورې په برجه واله او راووته او راوتو سره چې شلق ورکه د منافق نه سر بل طرف ته وغورځو او وی چې د حضور پاک د فیصلې نه پس مال سو فیصله راوړي دغه چل به وسره کوم زما دغه فیصله لګي داسې فیصله به وسره چلی سر وغورځو. هغه د منافق رشتہ دارانو منډه کړې نبی علیہ السلام لا سیب عمر زمون سړی وجلې مفتو کې سړی وجه نبی علیہ السلام عمر را غوښته ولې دی وو وی سیب ستا د فیصلې نه پسې مال فیصله راوړه وینې بختا غصه به دې وته کړې څه چلو شو خبرې به دې وته کړې وي نصیحت به دې وته کړو پوی کړې به دې نو تا سړی په تور او مړ دې که الله رسول وی که دی نه پس ستا نه پس مال سو فیصله روم دغه چل به کو مال دوی من راځي دوی من راځي مال. نبی علیہ السلام پہ خپو دیکھے جبریل راغے او قرآن حکیم کی آیت راولو فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما. چې کم سړی ستا د فیصلې نه پس بل چاله فیصله وړي دا مسلمان نه دی. مسلمان باغی چې ستا په فیصله راضی دی ستا فیصلی نه پس بل نه دی. او زمنان دا معلومه شو چې عمر کم کار کړی دی ټیکې کړی دی سو فیصد ټیک کارې کړی دی. دیو جنا علماء وی دا فاروق لقب ملاو شو ورد الفارق بین الحق والباطل الفارق والمميز للحق من الباطل حق دا باطل نه جدا کارې کړی چې حق دی ته ویل کېږي دا چا پروا نه ساتم بهر کیف. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مسلمان شو نو عبداللہ نے مسعود وی ما زلنا عزا منذ اسم عمر وی چه کلن اسلام دا عمر مسلمان شو وی من بیا زور ور شو بیا زمون نانا کم زور تیا لانا ختم شو بہادر انسانو کلک مسلمان او کلک بہادر او نیری دن کے او حق دا پارا دا سیو نبی علیہ السلام تا دعا کلی وی وی خدای دا عمر په جب آخر دمه پورې حق جاری وساتې. ایو ځای کې فرمایل وی عمر داسې مثال دی وی دا حق د لاسه د خلکو نه جدا ګرځي د خلکو نه دی خو ولې رښتونه خبره کوي حق خبره کوي او دا الله او د رسول په مقابله کې د اچھا پروا نه ساتي. ډېر لوی مناقبی دي سه
یو دل حضور پاک مبارک او فرمایل وی ما یو خوب ولید ما سره پی دی غمی اسکل او چه کمنا نزیاتی شو امی عمر لاور کلن وی ما اولتهو یا رسول اللہ تعبیر یہ سرے وی علم مانا چکم علم زیادتی شو اگر زیادتی علم مچالا ورکا حضرت عمر لورکل او پا یو موقع فرمائی وی کمانا پس بل پیغمبر وی او پیغمبری راتلا ما باین دا پیغمبر ہے دروازہ بندر مانا پس بل پیغمبر نرازی او کبل فرز زمانا پس بل پیغمبر راتلے لے با عمرو او یو موقع باندی نبی علیہ السلام او فرمائل وی ما خلق اولی دل خپل امتیان میں اولی دل چی کمیسو نے چولی دی دا چا کمیس تا نام پوری دی دا چا کمیس تر کنڈو پوری دی دا چا دا آغین اگد دی وی عمر میں اولی چی زان پس پزمک کمیس راخ کاؤ دمر اگد کمیس ہو صحابو تا پوسو کدا اللہ رسول تعبیر ایسا دی وی دین دین پہ دونا غالب دی دا کمیس دا دین پہ شکل کے دی کمیس دا گرمین ہم سڑے بچ کے یخنین ہم سڑے بچ کے دا رنگی دین انسان دا دنیا و دا آخرت دا دوال و مصیبتوں نے بچ کے سنگ چی کمیس دا انسان دا دول ذریعہ دا دینم دا انسان دا دول ذریعہ دا کمیس کے سڑے دان پٹ ساتل غوانی دین کے بام انسان ادخلو فی السلم کافا کوشش کی چی اول ناخر پورے پٹ شم نور وجہ مشتا خطا سلم احسان ہوئے نگورا دین پہ کنہ حضور پاک دا وینا مطابق دوم را دے چی کمیس دا دین ورپس ابراخ کیش اور یو دل وطا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی عمرا پی پا جنت کے میں او محل ولید دا سرو زر و محل مکمل دا سونے محل او یو خضا و تمخ کے ناستا و دیر زیادہ خوبصورت و خشتا و نو ما تا پوسو که جدا محل دا چا دے وی ماوی که دا جوڑ زما دے نبی علیہ السلام فرمائی دکا دیر عظیم الشان او دیر خشتا کل محلو میدا بزمائی نو چارا تاوی که نا دا ستا پا امت کستا یا امتی دے دا دا غم محل دے دا سوک دے دا ما امتی وی دا دا عمر فاروق محل دے وی عمرا وی ظلم وطاو شو که دی محل تا دن نورن نوزم او ستا دا محل دا دن نوینم او ستا غیرت را مخ کشنو بیا وردن نجم عمر ہو غیرتیو کن ستا دا غیرت تا وجنا جیسے نتا تالا پی غصہ در نشی جیسے ما محل تا بیزا ما دا اجازت نوالی وردن نشوی یا ظلع نیم داخل شوی و تور داخل شوی دا سے نوری وجہ مشتا والا مولی کلی دی ستا دا غیرت دا وجنا ورنالالم نو عمر و جلل او دسترگو نے اوخ کیو بیر بخاری شریف کے رازی و بکا اغارو یا رسول اللہ دا خدای رسول زبا پتا غیرت کو ما او جتا وردن نشو و نسخ بشو او دیر لوئے فضائل دی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ دیر دا قرآن شریف آیتونا دا درہ مطابق اللہ نازل کردی جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ مستقل کتاب لکھ لے مستقل کتاب موافقات القرآن لعمر سلام مبارک چکل دا بیت اللہ تواف نو اس جسو تواف دا بیت اللہ کی نو مقام ابراہیم وطوی اغیسر دو رکات موسکے واجب التواف ورطوی نو عمر نبی علیہ السلام تووی اللہ رسولہ دے مقام ابراہیم سرے دو رکات نکو حضور پاک وطوی ماتا اللہ تبنا حکم نشتا دا خوچے ماتا اللہ حکم کی دا غیب پابندی کو حکم نشتا لکھ سات پس حضرت جبریل علیہ السلام راغی او دا قرآن شریف دا آیت نازل شو واتخذو من مقام ابراہیم مصلی چھے تواف اوکے نو مقام ابراہیم سرے دو رکات منزو کے گرد آغلہ کے تیر شو رب العالمین اغسے آیت نازل یہو دلی حضور پاک تا کین آستو غیرت خود کے دیر جاتو دا اللہ رسول وی دی بی بیانو تاوہ چی دی پردہ کئی اغا زمانہ دا سوا چی دا خضو دا عام پردہ نوا بار با زنانہ تکتا نور وجود بے پٹو خیٹا ملاخ پیدا بے پٹو اولا کسن کی دا سڑی بار گردی نارنگی با خزم بار گردی دنے او دسماتی لبن بارت لے
پټو تا خاص دی او د سلو سره ګډ بنو یو خاص دی او د خزو الته بسړی نتلل نو الته به دا خزه او د سماتی لمتلی سودا پسې بمتلی لکه اوس هم دا بوډیګانې زنانه چې ګرځي اوس چې زمونږ په دې وطن کې دا بوډیګانې دا بوډیګانې زنانه سنګري دغه سې بامې خزه ګرځېدې سلو سره به خبرې هم کولې نو د الله رسول دا مې نه ده خوښه عمره وی ولې په ما هغه پابندي لګې چې کما خدای نه ده لګول خدای یو شی نه دی منې کړی نو ته ولې کړې بس دې غلی شو لږ سات پس جبریل علیه السلام په قرآن شریف کې آیتونه راوړل وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولا چې دې ښځو ته ووایه چې بس اوس د سړو په شان به په لارو کوڅو غم خادو دکاندارو کې یو شان نه ګرځي کور دې کینی بس د دله کې راله خدای پاک د پردې اتنا دل کو او یو بل هم درته ووایم یو بل هم داسې واقع پیښه شوې ده د بدر د قیدیانو مطالعه بدر کې اویا کسان قیدیانی ونیول مدینه منورې ته راوستل حضور پاک د صحابو میټینګ راوغوښته او مشوره یې کوله چې دې قیدیانو سره څوک د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا ریوه چې ردینه به فدیه والو جرمانه او خیر خوشی بیکو او دا غرې په دې بنیاد خوا چې یو خو به په دې پیسو مونږ ځان له د جنگ سامان والو او بل دادی چې دی به خوشی کو کی دی چې خدای پاک دوی مسلمانان کی او که دوی نه بچی به خدای مسلمانان کی او ډیرو صحابو دا ری خو حق لا ځکه دا اکثر صحابو بچی پکې د چا پکې رونو د چا پکې ترو د چا پکې ماما د چا پکې پلا عمر فاروق رضی الله عنه چپ ناس دی عمر ته سنوي استاد سره را وی زبوی هم عمل به پیونه کی وی عمل سر استا کار نشتا تقبل خبر او کار عمل خو چه اکثر سو وینا بکو وی خسیب زما خدا ره ده چه دا طول وجل غوار دا دا خدای دشمنان دی او دا وجل غوار او وجنو بی داسی بی نه وجنو چه دا چاپا که کم رشتدار دی اغا بخپل رشتدار وجنی زما پا که یو ماما دی دا باغا لال کم او دا علی پا که رور دی عقیل ابا اخپل رور علال کی او اسے بستا پا کتر دی عباس یو دی پا کی زم دی ابو العاص تبر دا اخپل دوار علال کی او دا ابو بکر پا کی زوی دی ابا اخپل زوی علال کی دا چاچی رشتہ دار دی ابا ملکی اللہ تبو خواهو چه خدا استا مقابلہ که نم ماما پی جنم نپلار نزوی نرو حضور پاک مسکی جو عمر علی را سخت خبر علی را سخت پیسہ لدے مکلا منو ایدما خدا غرے دا اللہ کہ دا عمر سر سوک مرگری ہے یا مرگری پیدا شو باقی طول بلخو نو اید یا مرگری دے دے گنی ما بدل پیسہ لکھو فا اکثریت وی نی وجنو اقیدیان خوش اکلد فیدیت واقش تو پری خود قرآن حکیم کے اللہ پاک آیت نازل ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یسخن فی الارض آئندہ لدا سے انہیں کہ عمر کے سویل اٹی کی ویلو او یو روایت کے ناشنا ٹکی را دی ناشنا وی تا فیدیا واغشتا وی دا خدر اکل ما خو من اکڑے نوی کنا گنی وی اور را غلی و دا مدینه نبار ولارو او دی اور با دا عمر نو دا غدا غیو مرگری نو بغیر دانو طول سوزولیو و جونگی ما نوی من اکل استاز اقبل مشوره و نو زکا اور در دن ننشو اور علکی یو خبر ارالا نو پروردگار دا اغا مطالق آیت نازل مدینه شریفه که چکم لوی یهو منافق و عبداللہ ابن عبی اچکم وخمر شو منافق و منافق دیدو چی پخلی اسلام اولکی کفری من بهم کو نبی علیہ السلام پس جهاد لم تلی دی صدقی بهم ورکو لی کلمی بهم وی ذکرون بهم کول پتکی بهم واو او خاش تخ کلی اگدی جامی گرا پڑا والدال مسلمان ظاہر کی خکاری دا او دن منافق کافر
زوی سوچا مسلمان سوچا چه مر شو نو زوی راغ حضور پاک لا ودا اللہ رسول زما پلار مر دے اغا دین کے روستانے کی دین کے ظاہر کے دیر رستو دے پا دین کی دا خلینا دے و دلنا ندے مر شو او اغا یہ وصیت کلی استا کمیس غواری او بل دا وصیت اکلی جنازہ او پا ما نبی علیہ السلام کئی ہے دیتا عجیبا منافق ہو ظاہر کدا جنازم پا نبی علیہ السلام کئی چی پا مار جنازم ہو کی اولا کدا نا کافر دے قسم دے کلمان پا دیخ پلزانو یری خدا تم اولا ٹک کے تم خدا ضرورا ٹک کے دا خدا اگا منس کئی حضور پاک پا شاتا والا رو او جہادم کئی ورس کرس کئی او دن ندی کافر او جنازم پر نبی علیہ السلام کئی کمی سے والا ورکوی ہند آیا اس اوی چی جنازہ تیارشی ما تا سوال جوابو کا چی در جنازہ تیارشو حضور پاک پس سوال جوابو کی نبی علیہ السلام سر صحابہ لار عمر موزر اللہ رسول دی منافق دی دا کمی سوالیو کرو منافق میں وی عمر زمان ترا عباس چکل پا بدر کی قیدی شو داغ کمیس نونو دولا کمیس ور کرد دکا آغا دا پا قد برابر دامی داغی بدل خلاص کرد او زمان کمیس و تا ایس فیده نشی رسول دے کافر دے زمان کمیس فیده نشی رسول و دا عباس تا کمیس بدل میں خلاص کرد او چه جنازی تا سنگ ور مخ کشو کنا عمر راغی دی سینی تا مخامخ حضور پاک تو دید وی دا پچا جنازہ کے دا گوڑا دیر گران کار دی یو سالی چی مل چی که خراب سلیمی دا اغد آغا مرگ وقتی بچی خوی غمجنی کن او قوم غمجنی او چی تد آغی پا مخ کی وقت پس خبر کے واللہ قوم بری ملکی والا چی در وقت تازہ غم دی لبانیم اور لگی دلی دی سالی مل شو تب خراب دی و خراب دی دا تو وای و خراب سلی دا بچو پا مخ کی چی دا خراب سلی چی بیغم دی کل قوم والار دی بچی والار دی او دی نیغ راگی دا حضور پاک سنی تاو درے دا وی دا پچا جنازہ کے پا منافق کی القائل یوم کذا کذا و کذا فلانکیر و دی دا خبر نو کردی فلانکیر و دی دا نو ویلی دے ندی ویلی دے دا اگر چی سمر خباستو نو یو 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 تاو شمیرن دمرا بادر سالی لاری تازہ مرد دی بچی ولار دی قوم ولار دی اخیان ولار دی رشتہ داران ولار دی اگر مخ کی بادر لگیا دی تو پہ دی جنازہ کے دا منافق دا فلان کے حضور پاک کو تی اخیر عنی عمر رستش عمرہ ما پریدہ وینا دا اللہ رسول مکو پہ دی ظالم جنازہ او تا خودے نیمن اکڑی چی مکو پہ جنازہ وینا خودے نیمن اکڑی فا اللہ ما تبیلی دی ان تستغفر لہوں او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرتا فلن کتولا او یا ظلم بخن اغوالن بخن اللہ دا ما تبیلی او مرا کما تا پتو لگی رکی دا او یو کرتن پا زیاد خودے بخی دا او یو نزیاد ولوے آغا عرص نبی علیہ السلام یر کل کہ دے ظالم پا عائشی سے دیقے سونا ظلم لگو لیو الزام لگو لیو که خدای بخی کنا او پا آخرت که دمائی امتی زیادی گی داو یو نزیاد کو لبیم وی نما وایا مکا وایا وی تل ریشا و منا جنازه پی حضور پاک اکلا چه جنازه سنگ اوشوا نو جبریل علیہ السلام راغی او دا آیت نازل که اللہ پاک لا تصلی علی احد منهم مات ابداً وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ نَنَّ پَسْ بَدَ مُنَافِقْ جَنَازَمْ نَكَ پَقَا بَارْ بَيْمْنُو دَرَي گِ مخ کے اللہ نمانے کہو دا اللہ پا کے حکمتو ولی حضور پاک کے اٹھے کے دخلے مبارکے نوو تو وِإِنِّي اُرِيدُ أَنْ يُسْتِمَ عَلْفٌ مِّنْ قَوْمِهِ وِإِذَمَا دَا خُوَخَ دَا دَا جَنَازَكُمْ عُمَرَ چِ خُدَي پاک لَدَا زَرْگُونَ قَوْم مُسَلْمَانَان کی او مقتا سیو شوا دا اغی جنازی پا برکت دا اغی دا قوم چی سمر کافران و منافقان و خود پاک مسلمانان کرد او عمر وی مکو اللہ رست حکم نازل کوئی دیل پس بنکے دس دا سیو سالون مثال آتا ما ذکر کر نور دل تا دیر زیاد مثالون دیل لگنے
دا حضرت ابو یوزل حضور پاک بیبیانو سرا ناس تو پکور کے دن و بیبیانو تیسی دن میدون غختل کور کے وازون اچھے تو دے کہ عمر را گئے کہ عمر را گئے نو بیبیانو خپلو خپلو پوٹو تمن ڈکڑے دے پہ پی نشو نبی علیہ السلام مسکے شو دے وطوی اللہ دے طولو مرو خاندوا دا اللہ رسول ولی خاندے خدای دې ټول عمر خوانده ولې خاندې وی عمره وی دا ټول راغونډې شي ما نه سیدونه غوښتل او چې تی ولې نو خپل کوټو ته منډې کړې نو په دې لاله خاندالاله نو عمر ټول بی بیانو ته مخ اوچت کو اے د ځانونو دشمنانو ما نه یریږي د حضور پټ نه نه یریږي ما نه یریږي هغه نه نه یریږي هغې ورته وی او تا نه ځکه یریږو چې زړه دې سخت دی او جبه دې سخته ده او د حضور پاک لم نرم دے او جبیم نرم دے تا نظر کہی ریگو یو دل نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام مبارک دا دروازے نبار دا اختر وزوا او ما شمان را گوندو او یو وینزا و تور وینزا و آواتا گرے دا پلا رکی او ما شمان لگی و تے تم بلو دا اختر وزو وینز خدا سے لکر سلو کو لو وگر دے دے تو روینز را ہوتا گڑی گی او ما شمان ہوتا تنبل وی دیکھے پہ عمر را گئی چھ عمر را گئی بس اگر وینز متختی دل او ما شمان ام گروالے پیغمبر علیہ السلام او فرمائل اے وی اما شمان چھ مندے وی کنا مندے نوی شیطانان را سر تخکاری چھ اگر سر پا مندو دی نا عمر را ما شمان ام متختل و شیطانان ام پلا رو کزو کی دی مندے وی او بیا عمر تی عمر وی که تپا کم لار دی شیطان دا سر یا تا دا پا غلار دا سر ندی چه تپا کم دی شیطان پا غیر ندی پا بلا لار دی او شیطانان دا نتختی دا سمرلوی خبر دا دا حضور پاک دویم مرگره دی او دویم خلیفه دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ او پا خپلا اخیری زمانه که جده کمی کارنامی کردی دو سو پر طاقت او یو تبه فارس وی بل تیروم وی لکا امریکہ و روس او دو دوالا فتح کلل فارس ام فتح کلل ختم بریز بریز او روم ام فتح کلل کسرا دا کسرا معنی ام فتح شوا او دا هرقل دا روم معنی ام فتح شوا او دا هرقل دا روم او دا فارس دا بادشاہانو پا سیزنو پا مدینہ کی ماشومان لو بکولی او ناس مدینہ کی دے او ہدایت ور گئی شام تے او صحابی لے گلے او ساریا شام تا مدینہ کے ناس تو اغل آواز ورکی شام سمر لے دے میاش تو مزل دے یا ساریا تو اے ساریا الجبل جب غر نہ اسی او یرے گا برو دی دے میں روان دے اغلا ہدایت ورکی خلقو بے چھ دا عمر بین سے چلو شو ناس پا مدینہ کے دے او ساریا تا چگے ہوئی اغل شام کے دے چھ ساریا سا مدہ پس را گئی دا جرنیل و دا فوج دا مسلمانانو یہ روی پا پلان کیا روز عمر یو چگا والی وا وی او بالکل وی من پا یو دشمن روانو او شاعتا مسوچنو وی دشمن دا غرن پا من را روانو وی ناگانا دا عمر آواز میں وہ رہ دا وی مای واللہ انہو لستا قسم پا خودے دا عمر آواز دے چی شاعتا میو قتل دا غر شاعتا غر بائن دشمن راتا اغیتا متوجیشو اغیتا مشکست ورکا کو عمر آواز نوی را کردی دا مخشانا و دشمن گیر کردی ناس مدینہ کی دے و دا شام دا لخکر نگرانی دا مدینہ نکے اللہ پاک دوم رلوی شان ور کردی دوم رلوی کرامت خدا ور کردی اور دوم رلوی عزت خدا پاک ور کردی تن خیر ای را زیادہ کم ہو نو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا لور دا ام المومنین دا مسلمانان امور دا نو اغیطا چوئے چی دا من خون منی خود تور تو آیا چی دان لدہ بیت المال نتن خواست جاتا کی نو حفصہ والا نالا خود دا مسلمانان امور دا اور دا لور وا اے بابا یو خبر دا تکم وائے بچے پی تنخواہ دے دی رضیاتا کم دا اور تا میرا بانیو کدا تنخواہ دان لزیاتا کلا بستر گے سرے شوے اے بچے دار تا چاوی لی دی ناوی تا پرید ناوی دا تا اخپلا خبر ندکڑی تا دا تا چاوی لی دی اصالی را تاو خواہ چیزا و سر پویشم اے بچے وی تا حضور پاک سر جن تیر کڑی دی وی یو وی جامع سنگا وی ٹوٹے و تا لگے دلے وی
وی ڈوڑے سنگا وا وی یو وخ وو پینز وقت منا وش پگ وقت منا وی بسترے سنگا وا وی یو بسترے وا نو پا اولی که با مونگ براغ اکلا دا پاس او پی سملاسته دا او پا جمعی که با مونگ سنگل اکلا نو پا نیما با سملاسته و نیما با پدان دا پاس آچوله وی بالخی سنگو وی دا سرمنو او دن نپا که دا مالو چو پده دا کجورو پانه وی نو وی اپ سیز دا اغا نلوی سلی ما لوی سلی اغا دا گزاره کولو زبا نکو دا ایمان او پا مدینه منو ور پا مکم و کرمکی و غربان دی روانو نو لوی لخکر و سر دی بلا روس و لجنات لوی قومندانان و جرنیلان و سر دی یو دی که ادرید طول قافله ادرید چه امیر المومنین ادرید سوی چه ادرید نو خلقوی سیب سکه نو پا جلا شو وی دل تراتی یو خبر را یاده شو دی زیکی وی ما با گڑ چیلی دل تسرولی او خان با مسترو نو ما با ماسخوتن او خان کورتا نار بوت لل نو ما زما پلارو خطاب ابراتا غصاو او ما تاوی عمرا تا نبس جوڑی گی تا لد او خانو دا سرولو چلم ندر دی تا دا گڑو دا چیلو پا سرندم نپوی گی دا اوخ دا سرولو پا چلم نپوئگی تا نبا سجوڑی گی نیک بختا تا با سجی جوڑی گی تا چل خود دا که اوخان خو سرولا سراوان دا خلق اوخان او گڑی چلی ما خام مال را جو تنس نار بوده و ناری راولی وی عمر وی جلل وی اغا شیوی تا اغا شیوی چی دا اوخانو او دا گڑو چلو پا سرندم نپوئگی عمر طالب اپلار پیغور در کو چی دو خانو دا سرولو پا چل نپوئے گئے لیکن عمر نن امیر المومنین نن دا مسلمانان و مشر و بادشاہ عمر دا ستا کمال ندے پتا چاو خانم نسرول دا دا اسلام و دا رسول اللہ مبارک برکت تے دا غی برکت دا ستا کمال ندے ما مانے چاہ سکو او کم نظام چی قائم کو دا پولیس نظام دا قائم کرد دا پولیس نظام او جہادو نا بکی دا خو باقی دا فوجی تربیت او فوجی چونے او دا فوج دا پار مرکزو نا ٹیکانے دا دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کارنامہ دا او فوج پدی با نپویول لگا اسم فوج وی آرڈر لا این آرڈر دا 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 نظامو چی آرڈر دا مدینی نا اوشی بلکل بمنے دوی با خبر او پکی نی دا بناوائی که داولی و داولی و داولی دا ڈاک سسٹم ڈاگی نظام دا دا جوڑ کرده سفارتی نظام دا دا یوم السفیر چی ببل ملکی دا دا جوڑ کرده او دا غین علاوہ دا تنخاگانو نظام ارچال مستقل اقبل اقبل تنخام و قضا دا کرده او چیز کم کافران و یہودیان و عیسائیان غیل پیسے ورکو لغیل تنخاگان مقرر ہوگا دا دا حضرت عمر فاروق تا او دا بیت المال دا او خانو او دا غی دا اصنو دا پارا زان لزمکی جدا کول زان لزری فارمون جوڑول دا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کارنامی دی لیرے کارنامی اکڑی دی جی تقریبا 22 لاکھ مربع میل علاقا دا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانے کی فتح شوی دی اور اسلام دیر زیاد خور شو دا اسلام روب و دا اسلام دبدبا دیر مضبوط قائم شو او دا مظلوم بے کسی دا دا الفاظ دا وی دا فراد دا دریا پا غالا کسپی دا تو قیامت پر از بے خود تا پوز دا عمر نا گئی او دا فراد دا دریا پا غالا سپی دا تن دی ولی امری دریا پا تریشون دیخکتا کی کہنا وی نا دا تا پوز امانا کی سم رب بے کسان او مظلومانی او دوی اوگیو فورا نما خبری گوری چی دا ما پا حکومت که دا لوگی نسوک چگیو نوی او دا ما پا حکومت که دا تندی نسوک چگیو نوی نا دا حضرت عمر فاروق دا وزارت مال دا مال دا وزارت ریوی نیو چی تاسو ورطوائی دا را دا برکات دا دا دی قیام کردی مستقل او مستقل وزیران مقرر کل تبر دی محکمی انچار جی تبر دی محکمی انچار جی او تبر دی محکمی انچار جی دا لوئی نظام قائم بہر کے سحالات نورم شتا مقوی انشاءاللہ نو آئند جمعہ کی بدرتا ہوئے مخا نو زکا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چے زما سنت علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین، زما سنت او زما دا خلفاء الراشدین سنت دا پلاسونو کی اونی سے مضبوط کلکی اونی سے او پا غی عملو کی. چرس نسوارا پیم سگرٹ نفسنگ دنو دی پانی خو ما شومن پیگی جدا خشی ندی ٹی وی سی ڈی ریڈیو وغیرہ کا نفع کاروبار دا ٹی وی خو خشی ندی تصویرون پیخ کاری سیڈیان میڈیان دا دا تصویرون سیدون خن ندی او دا خشی ندی خرسول کمپیوٹر وغیرہ اگر خرسول جائز دی دکا پاگئی کی دا دین کارم خلق ختم پکی لیکی دا دین دا پارم استعمالی گناہ دا پارم اچھا سو پسے کی استعمالی نو آغا پیش او کار پیش او پدے دا گون گورا دا قانون یاد ساتھ جی دا گناہ پا کار فیدا غشتل ناغی بانے پیسے گٹل دا گناہ دا یو سلی لما درسے پنم چا پیسے ورکے بلکل اگا پا خپل استعمال کے گراوستل گناہ دا لویا گناہ دا مدرسے لے ورکے پا مدرسہ با لگئی او کدے دا پا خپل زانو لگولے دا دے لوی جرم دے خیانتے اوکا دوکے اوکلا پر دے حق اوو دے گناہ اوکلا یو سڑی دا چا سرمنی پیسے ورکلی او اغور تا ضرورت وی مثلا اونو کو دا پیسے دا سرمنی والا ورکلی او دل آغشتل جے دینو پدا نی لگوری شی نو آغوری اللہ دے عالم فاضل کا کمی خد کی دنیا کے جنتی وی جنت کے بخپل خاون سرائی دنیا میں خاون نی کم دے وی التبا اللہ بندو بس گئی التبا اللہ بندو بس گئی چا تب اللہ پا نکاہ کئی جو مرگی تا مشکلات تی دا بنو دی اللہ دی مشکلات پا خیر باندی بدر کی بد نظرے گناہ دا دی باندی دا ما تقریش تا بیا غورا دا مونگا ہم تدیوی کی دا مونگا ہم سایہ کی و مولی سے وپاس شوی دی بلوچستان کی اللہ دی مغفرت نصیب کی آنور ٹولی خبری ما کلی دی دعا ہوکے اللہ تا زمان پا حال رحم ہوکے یو سو ملی شوی دی یو غدل دا کی زمان دا دی اجمل ملک بچے وفات شوی دی سلیم خان ننی غالبان شپک بجی جاندار دعا ہوکے چا اللہ مغفرت نصیب کی اور اللہ دا آخرت درجات نصیب کی خود پاکی ورسان لصبر ور کی بل سوک دی غفار جی سے خور دا اور دعا ہوکے چا اللہ مغفرت نصیب کی اور خود پاکی او بخی اور نورم سوک پا سیو پا دی انارو باخ کے برو دو اگر ملکی امان دی اما غدا کنا ازو اغیم دعاو کے چلے مغفرت نصیب کی او کنور سوک پاس شوی دی انارو باخ کم سوک اوچا کندہ کم سوک مردی اللہ دیو بخی او دا اٹول مردگانو بخی زمانگی جمع دی او مرگر رازی آغا دا پی خورنا زمانگ مرگر دی وائدین نوم دی دا چینی نرازی دا غی والدہ وفات شوی دعاو تو کہ جی خود پاک مغفرت نصیب کی اللہ تعالی دا خیرت خوشالے نصیب کی او اللہ تعالی دا نور و غمون و نوساتی و بل مرگری دا پبون رازی ناغی والد سے وفات شوی دی اللہ دا طول مغفرت نصیب کی اللہ دا قبر خوشالے نصیب کی اللہ دی پر راحتون راولی و والسان اللہ دا طول خدا صبر ور کی او کسو انسانی تقصیرات تشیب خدا دی و تا معاف کی اللہ تا زمان دا دنیا و دا آخر خیر نصیب کی ولیدان دا پار دو کچھ اللہ و لشفا ور کی قرض داران خدا قرضون نخلاص کی چاہ دا سق اسم پریشانے ٹنشنو ندی دو کچھ اللہ تعالی والا آغا پریشانے ٹنشنو پا خوشحالو باندے بدل کی ما تم لگا دو کہ پوٹی نا جوڑے ما ما نے دا ٹولی غم خادے پاتی کلی جنازی رانا پاتی دی نشم دی ڈاکٹر پا بندی لگولی دا دو کچھ مالم خدا شفا را کی تاسو لم خدا شفا در کی کم دوستان چی زمان دا لر لر زین رازی لر لر زین اللہ پا پیو یو قدم والاجر ور کے اللہ تی حاجتون پورا کی بچے جانتا دو کہ دیو مسئلہ دا اللہ تعالی والا حل کی اور اللہ ممتاز طول دنیا دا آخر برکات خوشہ رہے ہوئے اور دعاو کے طولو اللہ دے طول دا منگ بچی استاسو بچی دے خدے دیندار عالمان صالحان کے برحمت کے یا رحم اللہ دعانو محترم موردن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پدے 677 نمبر کے سر کی تاسو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پا شان مبارک باندے بیان موردن دا بتا ستا پی خور خار کی بیرون کچرے گیت
اشرف روڈ سرائے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان حیدر خان سر ملاوی جی دینا علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریر با ہمتا استاد دی دکان نہ تر لا سکی دیشی او دا دی بیان اڑم بے حصہ دا ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا عمر ویل ویل بلال پاس مسجد تخیجا خیج سندلاسا اذان پر اکڑا اکڑ بھی سواسا پدی سہت سہت شکر اباسا نن مارا دے ایمان پکی دی جار پجار پزور اذان کا نن مارا اڑے دے ایمان پکر دی گار پجار پزور اذان کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا نن مارا اوڑے روڑے دے ایمان پخدے رسول رسول اور بیان چری بپرے پرے نگدم میدان پدین با وجن ما وجن مخپل دان نن بز گورم چرس کبھی کفار پجار پزور اذان کا نن بز گورم چرس کبھی کفار پجار پزور اذان کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا نن بز گورم گورم دا سحت او دا ابو جہل جہل زور طاقت خواہ کی ولاڑم ولاڑم دا حضرت پدین میں کڑے کڑے دے غیرت خپل مالو سر باد نبی نکڑ مازار پجار پزور اذان کا پل مالو سر باد نبی نکڑ مازار پجار پزور اذان کا عمر وحیل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا عمر مسجد مسجد اخد برا اذان شروع شروع کہ دسرا پخو گواز اواسر دل برا خوشحال ڈیر ڈیر شو پیغمبر خوشحال ڈیر شو پی نبی خیر لبرار پجار پزور اذان کا خوشحال ڈیر شو پی نبی خیر لبرار پجار پزور اذان کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذان کا دعوت خدایا خدایا مقرر چی ایمان روڑ روڑ بہادر خوشحال ڈیر ڈیر شو پیغمبر ورسر شو شو حضرت عمر
عبد الوهاب په اسلام شنو بهار پجار پزور اذانو کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذانو کا عمر ویل بلال پاس پتلوار پجار پزور اذانو کا عمر ویل ویل بلال پاسا مسجد تخیجا خیج سمدلا سا اذان پر اکڑا اکڑ بھی سواسا پدی سہر